امریکا غږ آشنا ټلویزیون مهم خبری سر ټکی. ناتو خپل کلنې غونډې ته په درشل کې ده، خو د افغانستان دولت ورته خپل استازی نه لیږي. په دې اړه به نن راپور او تحلیل واورئ. د امریکا د حکومت کلنې بودیجې وړاندیز وشو او په افغانستان کې د امریکا د ماموریت دپاره نږدې 50 میلیارد ډالر ځانګړي شوي دي. او افغان حکومت وایي په میلیونونه افغان کډوال د ستنېدو په حال کې دي. د خبرونې سره اوسئ. سلامونه ستړي مشي. نن به په دې مهمه خبرونه کې د افغانستان اړوند راپورونه او تحلیلونه واورئ، خو لومړی به د برېټانیې د برید د تحقیقاتو او د ناټو د غونډې په اړه معلومات واورئ. هیله ده تر پایه پورې د خبرونې سره اوسئ. د برېټانیا پولیسو د منچستر د برید په ارتباط باندې درې نور مشکوک کسان هم ونیول. د منچستر په برید کې 28 کسان وژل شو او شاوخوا 60 تنه نور ټپیان شوي دي. د دې حملې مسؤلیت د داعش ډلې اخیستی دی، خو د څېړونکو په باور باندې کیدای شي دا کمزورې ډله ځینې خلک دې ته وهڅوي چې ترهګري بریدونه ترسره کړي، خو د دې ادعا هېڅ ثبوت نشته دی چې داعش د دې برید امر ورکړی اوسي. د برېټانیا په مرکز لندن کې نن وروسته له هغه په امنیتي تدابیرو کې زیاتوالی راغی چې حکومت د هغه هیواد د امنیت کچه تر ټولو لوړې نقطې ته پورته کړه. د لندن ښاروال صادق خان نن وویل چې د لندن اوسیدونکي او سیالان باید د ښار په کوڅو او لارو کې د وسلوالو عسکرو د شتون په اړه حیرانتیا ونه لري. And so what I'd say to Londoners and visitors. تاسو په پلارو کې زیات پولیس او وسلوال منصبین وګورئ، خو مهمه دا ده چې آرام او بیدار اوسئ، عادي ژوند پر مخ بوځئ. که کوم مشکوک شی وګورئ نو پولیسو ته خبر ورکړئ. د برېټانیا د کابینې غړي نن سهار د صدر اعظم ټیریسا می استوګنځي ته ورغلل چې د حکومت د بیړنۍ کمیټې په غونډه کې برخه واخلي. څو د مانچستر د بریدګر سلمان رمضان عابدي په اړه پر استخباراتي پلټنو بحث وکړي. د پولیسو استخباراتي ادارو له مخې هغه ښایي د یوې داسې شبکې غړی وي چې په راتلونکو ورځو کې نور بریدونه کول غواړي. پوځي چارواکي د رقی او ختیځ مصر په بیرته نیولو سره د اسلامي دولت د خلافت د سقوط پیشبیني کوي، خو د متحده ایالاتو استخباراتي چارواکي وایي چې دغه ډله د خپل کمیدونکي قدرت سره سره لا هم ترهګري هڅوي. زمونږ ارزونه دا ده چې دغه ډله به امریکا ته یو پرلپسې فعال ګواښ پېښوي، ځکه چې د دې وړتیا لري چې په ټوله نړۍ کې د پراخو هدفونو پر خلاف د بریدونو هڅه وکړي. د امریکا د ملي استخباراتو رئیس ډین کورتس وایي چې دغه ډله په اروپا کې د ترهګرۍ نږدې د هر برید مسؤلیت پر غاړه اخلي، خو تړاوي تل روښانه نه وي. ځینې څېړونکي وایي چې ځینې ترهګر له دې ډلې سره مستقیم ارتباطات لري، خو ډېر یې نه لري. مونږ سل په سلو کې داسې ویلی نه شو. یوازې ابوبکر بغدادي په سوریه او نور په عراق کې د دغو په اړه پرېکړه نه کوي، بلکې نور کسان دي چې هڅول کېږي او کله او چیرته چې وکولی شي دا عمل ترسره کوي. د جارجټاون د پوهنتون د سایبري او کورنۍ امنیت د مرکز څخه فرانک سیلوفو د امریکا غږ ته وویل چې د برېټانیا د امنیتي خدماتو اداره د نړۍ یوه ښه اداره ده، خو د هر برید مخه نشي نیولی. په آزادو ډیموکراتیکو سیستمونو کې موږ نشو کولای چې له هر برید کوونکي او هر ډول حملې نه هر شی هر وخت خوندي کړو. سیلوفو وایي د اسلامي دولت د ډلې د ماتې له امله ښایي په اروپا او نورو ځایونو کې د لنډې مودې لپاره د ترهګرۍ ګواښ زیات شي، خو هغه وویل چې هیوادونه باید داسې ستراتیژۍ جوړې کړي چې هغه ایدیالوژي ضعیفه کړي چې ترهګري هڅوي. تاج امین، داشنا تلویزیون، امریکا غږ. او د متحده ایالاتو جمهور رئیس ډونالډ ټرمپ او پاپ فرانسیس په واتیکان کې سره ولیدل. دوی تقریبا نیم ساعت خبرې وکړې. جمهور رئیس ټرمپ په خپل لومړي بهرني سفر کې د دریو ابراهیمي ادیانو د مرکزونو اسلام، یهودیت او عیسویت نه لیدنه وکړه. تیر کال د پاپ فرانسیس او د ډونالډ ټرمپ ترمنځ د مکسیکو او امریکا ترمنځ د دیوال په اړه لفظي جنجال رامنځته شو او پاپ فرانسیس وویل چې هر څوک چې د پلونو پر ځای دیوال جوړوي هغه عیسوي نه دی. ټرمپ دا څرګندونه شرمونکې بللې وه. جمهور رئیس ټرمپ نن د ایټالیا د جمهور رئیس سرګیو ماتریالا سره ولیدل. ټاکل شوی ده چې د هغه هیواد د صدر اعظم پاولو ګینتیلونی سره د لیدنې نه وروسته د ناټو په غونډه کې د ګډون لپاره بروکسل ته ولاړ شي.
افغانستان حکومت وایي د ناټو غونډه د افغانستان په باب ځانګړې شوې نه ده، نو ځکه نه غواړي خپل استازی ورته ولیږي. په پام کې ده چې د پنجشنبې په ورځ، یعنې سبا، د ناټو رهبران د دغه سازمان په 15مه عالي غونډه کې په اروپا او بهرنیو هیوادونو کې لکه افغانستان کې د ترګرۍ سره په مبارزې خبرې وکړي. نور جزئیات یې د احمد شکیب دوست په راپور کې اورو. د ناتو مشران تمل لري چې د امریکا له جمهور رئیس ډونالد ترامپ سره خپل غونډه کې د افغانستان د روانې جګړې په اړه ډیر څه واوري. د ریپورټونو له مخې ممکن ترامپ د پنجشنبې په ورځ په بروکسل کې د ناتو په جوړیدونکي غونډه کې د افغانستان په اړه د خپل هیواد نوې تګلاره اعلان کړي. د افغانستان حکومت په دغه غونډه کې ګډون نه کوي. د افغان جمهور رئیس د ویان مرستیال وایي چې د ناتو غونډه په خاصه توګه د افغانستان د اوضاع په باب نه ده رابلل شوې. تر دې مخکې تېره جمعې په ورځ ښاغلي جمهور رئیس د ناتو د مشرانو سره یو نیم ساعته ویډیو کانفرنس کې د افغانستان پر هغه موضوعاتو باندې چې باید په دې ناستې کې بحث پر وسي ټینګار وکړي، او د هغه تعهداتو او تړونونو په ترڅ کې چې د افغانستان او د ناتو ترمنځ لاسلیک شوی و بحث باید وشي تر څو په طالبانو فشار راوړل شي. د جرمني صدر اعظم انګلا مرکل له وړاندې ویلي چې حکومت یې د غونډې نتایجو ته انتظار باسي. موږ په افغانستان کې له موجوده شلو غړو هیوادونو سره د همکاریو په هماهنګۍ کې فعال یو. زه به پریکړې ته انتظار باسم. زه فکر نه کوم چې موږ په هغه کتار کې واوسو چې په دغه هیواد کې خپل ظرفیت زیات کړو. د افغانستان جمهور رئیس محمد اشرف غنی ویلي چې هیواد یې نه غواړي ناتو په افغانستان کې خپل مشورتي ماموریت په جنگي ماموریت بدل کړي. امریکایي رسنۍ وایي چې سپینه ماڼۍ به ممکن له 3000 نه تر 5000 پورې نور پوځیان افغانستان ته واستوي. د افغان څېړونکو په باور د جګړو میدان ته د بهرنیو پوځیانو ستنېدل به د افغان ځواکونو مورال اوچت کړي. افغانستان به نظر ما در شرایط فعلی در وضعیت زه فکر کوم چې په اوسنی وضعیت کې چې موږ په سیمه او افغانستان کې لرو، د ځواکونو زیاتوالی د افغانستان په خیر دی او ښایي خپل اغیزه ولري، او که تر څنګ یې په اوږدې مودې کې روزنه هم دوام ولري چې همدا اوس هم دوام لري، نو راتلونکی به لا ښه وي. د افغانستان د جګړې په باب د بحث سربیره به د امریکا جمهور رئیس د ناتو له غړو هیوادونو وغواړي چې د خپل عاید 2% ناخالصه برخه دفاعي بودیجې ته بیله کړي. د اروپا مشران بیا تمه لري چې له ترهګرۍ سره د ناتو مبارزه له اروپا څخه بهر نورو سیمو ته وغځیږي. حقیقت دا دی چې ناتو یوه نړیواله مرجع ده، او فکر کوم چې له داعش سره د مبارزې په هدف د هغې د پراختیا لپاره دلیل شته دی. د ناتو د پنجشنبې ورځې په لویه غونډه کې به اروپایي رهبران تمه ولري چې د امریکا جمهور رئیس دی تر دې وروسته ناتو له کاره لوېدلی سازمان ونه بولي. احمد شکیب دوست، د امریکا غږ، آشنا تلویزیون، واشنگتن. تر دې مخکې چې بحث ته لاړ شو، د آشنا تلویزیون د فیسبوک په باندې موږ ستاسو نظر غوښتی دی چې د ناتو د خوانه د افغانستان د مسلح قواوو د روزنې، تجهیز او مشورې ورکولو ماموریت څومره ګټور ګڼئ. ستاسو نظر به په همدې خپرونه کې د امکان په صورت کې خپور شي. مننه. د فیلیپین جمهور رئیس رودریګو دوتيرتي د 2 میاشتو لپاره د هیواد ناامنه جنوبي سیمه مینداناو جزیرې کې واک پوځ ته سپارلی یا مارشالای اعلان کړی ده. فیلیپیني پوځیانو د داعش د ډلې اړوند د یوې وسلوالې یاغي ډلې د مشر د نیولو عملیات پیل کړي چې د متقابله مقاومت له وجې دا سیمه مطلق په محاصره کې وساتل شوه. جمهور رئیس دوتيرتي نن ویلي چې که چیرته د هیواد په نورو برخو کې هم د وسلوالو یاغیانو فعالیتونه څرګند شو، نو هلته به هم مارشالا اعلان کړي. د مینداناو او د جزیرې په جنوبي سیمې مراوی کې په جګړو کې یو پولیس ووژل شو او 12 نور زخمیان شوي. دا هغه ساحه ده چې ګمان کېږي د داعش د ډلې یو سیمه ییزه قومندان اس نیلان هپلون به په زخمی حالت کې بیرته ونیول شي. هغه تر دې وروستیو نښتو مخکې د پولیسو سره زخمی شوی او امریکا په دې شخص د امریکایانو پر ضد د تروریستي اقداماتو په تور د 5 میلیونو ډالرو انعام ایښودی و. او سپینې ماڼۍ د سې شنبې په ورځ باندې د هیواد د 2018 میلادي کال نوې بودیجه کانګرس ته وړاندې کړه. د امریکا د پوځي لګښتونو په برخه کې چې په افغانستان کې هم مصارف شامل دي زیاتوالی راغلی دی، خو په بل لور ته یې جمهور رئیس ټرمپ د امریکا بهرنۍ بودیجه بیا کمه کړې ده. نوې پیشنهادي بودیجه کې 3.6 تریلیون ډالر غوښتل شوي دي چې په دې کې یوازې د اردو قطعاتو ته 2.8 میلیارده ډالر پیشنهاد شوی. د سمندري ځواک لپاره 1.5 میلیارده ډالر، او په افغانستان کې د امریکا د نظامی ماموریت لپاره 4.5 میلیارده ډالر غوښتنه شوې ده.
خو په افغانستان کې د لګښت اوسنۍ 8400 امریکایي عسکرو د شمیر لپاره په نظر کې نیول شوې ده. د امریکا د حکومت په دې کلنۍ بودیجه کې 14 میلیارد یوازې د داعش د ډلې د ځپلو لپاره غوښتل شوی چې په عراق او سوریه کې به په جګړو کې مصرفیږي. د دفاع وزارت ټوله غوښتل شوې بودیجه 5.5 میلیون ډالر ده. میلیارد ډالر. د قاتم لاتړ د ماموریت د لارې نه ناټو او د افغانستان حکومت خپل منځي سیاسي مصلحتونه او عملی همکاري زیاتې او ناټو او د افغانستان نور متحدینو دا تعهد هم کړی دی چې د روان کال تر پایه پورې د افغان امنیتي ځواکونو د قابلیت د لوړولو لپاره مالی حمایت وکړي او تر 2040 میلادي کال پورې د همدې همکارۍ په دوام کار کوي. خو آیا د افغانستان ټوله ستونزه د ناټو په همکاریو پورې تړلې ده که نور سیمه ییزه او کورني عوامل هم لري؟ د دې بحث لپاره په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د پخواني استازي او د ناټو سازمان کې د ناروې پخواني سفیر کای آیده نظر اخلو چې نن زموږ بلنه منلې ده. ښاغلی کای، ستړي مو شئ، پروګرام ته په خیر راغللی. یو لنډه پوښتنه دا کوم چې د افغانستان جمهوري ریاست نن امریکا غږ سره دا ومنله چې د ناټو غونډې ته نه غواړي خپل استازی ولیږي ځکه چې وایي د افغانستان مسله د اجنډا په سر کې نه ده. پوښتنه دا پیدا کېږي چې آیا د دې نه داسې څرګندېږي چې افغانستان نور د ناټو دپاره اولویت کې نه دی، په لومړیتوب نه لري، که څنګه؟ I hope not and I don't think هیله لرم چې دا مسله نه یې. باید په دې پوه سو چې په دې وروستیو څو میاشتو کې چې ځینې نامعین حالات رامنځته شوی دی، دا ټول یو ربط لري د دې مسلې سره. زه فکر کوم چې د شمالي اتلانتیک سازمان یا ناټو مشران غواړي چې سره کښېني او دا یقیني کړي چې دوی دغه ائتلاف ته، دغه سازمان ته تعهد لري او د اروپا امنیت ته تعهد لري. افغانستان کلیدی موضوع ده. زه فکر نکوم چې افغانستان به په اجنډا کې نه وي، خو اصلي مسله دا ده چې د دې سازمان ټول مشران سره یو ځای کېږي چې پر اوږدمهاله تعهد باندې خبرې وکړي. اوږدمهاله تعهد تاسې یادوئ. تاسې په دې وروستیو کې یوه مقاله ولیکله چې هغه په افغانستان کې د ناټو د ستراتیژي په اړه وه. که لږ موږ ته داسې معلومات راکوئ چې اصلا ناټو په افغانستان کې څه ډول یوې ستراتیژي ته ضرورت لري او په مجموع کې د ناټو غړي هیوادونه په افغانستان کې د څه ډول خطرونو سره مخ دي، یعنی یا خطر لري؟ لومړی تر ټولو دا کله چې زه وایم چې زموږ اعتبار د خطر سره مخ دی، دا دی چې د 2003 کال راهیسې چې ناټو دغه ماموریت په غاړه واخیستی، دا و چې موږ ویلي وه چې تر هغه وخته پورې به په افغانستان کې پاتې کېږو چې موږ ته ضرورت وي او وروسته به افغانانو ته افغانستان پرېږدو. خو مهمه دا ده چې موږ باید داسې یو ذهنیت ایجاد نه کړو چې موږ تر اباده پورې په افغانستان کې یو او نه داسې مهالویش رامنځته کړو چې موږ به په افغانستان کې د یو مودې پورې یو بیا به راوځو. باید په دې پورې اړه ولري چې په افغانستان کې زموږ حضور د افغانستان د اوږدمهالې ثبات سره ربط ولري او مهمه دا ده چې باید موږ په دې پوه سو چې په افغانستان کې کوم اقدامات باید وسی چې په لړ کې به په افغانستان ته اوږدمهاله ثبات راسي. موږ باید تګلاره ولرو. موږ هر وخت پر دې باندې ټینګار کړی دی چې موږ باید جګړه وګټو. یو وخت مو 1,40,000 ځواکونه درلودله او موږ جګړه ونه ګټله او هدف بیا مو ویله چې باید د افغانانو زړونه او ذهنونه وګټو، هغه هم ونیسو. خو اوس فکر کوم چې که چیرې قواوې هم زیاتېږي، باید هدف یې دا وي چې د افغانستان شخړې ته یوه سیاسي حل لاره پیدا شي، بالاخره په مجموع کې یوه سیاسي حل لاره پیدا شي. نظامي برخه یو برخه ده، یعنی نظامي هلې ځلې، نظامي کوښښونه یو برخه ده، خو باید سیاسي برخې ته هم پر سیاسي تعهد باندې هم تاکید وسي او دا باید بورد مالی که دا مسئله در دیر زیاد دقت وسی. مگر دلتا دو نور تره موجوده دی، یو دا چه جمهور ترامپ غواړي نور اسکر و سولیگی چه منگ راپور کیاد که چه 3000 نتر 5000 شاید نور ولیگی او ترڅنګ به خپل جمهور رئیس غنی دا د ناټو نو د ټولو متحدینو غواړي چې ماربوي جنگ د پاره یا عسکرو لګل په زیاده د افغان قواو ملاتړ ډیر کې او حمایت دی کې او د تجهیز کې. ستاسو په نظر دې دواړو کې کومه لارې ښه ده؟
Să fikar cum ce mohema dada ce de Afganistan ulusmășer ce gwari au ce wai. Aga pe majmu ki afganan bilakhara da dogu qua u qurbatob ki no bayad de afganan u jaxt ahmiyat war kelsi da Afganistan da ulusmășer jaxt bayad ahmiyat war kelsi. Să fikar cum ce de qua u ziatwali ba da pakhwa pe cer ziatwi balki شاید هدف دایی چی افغان زواکونو تا ملاتر ورکرلسی او تجهیزات ورکرلسی روزن ورکرلسی چی هغوی درکار پر مخیوسی مرد پخواه ولی داله چی در قواه زیادوالی کچیری سیاسی ملوزات په نظر که وننی ولسی کچیری سیاسی حلاری تا دیو حلاری پستر گوانه کتلسی فکر نکوم چی آغا بندیجه ورکی یو شی چی مهمه ده چی افغانان افغان ملی امنیتی زواکونه زردورتیا لری قوت لری او اهلیت لري چې د طالبان په مقابل کې مبارزه وکړي او زموږ مسولیت دادی چې د دغو افغان ملي امنیتي ځواکونو ملاتړ وکړو هغوی ته تجهیزات برابر کړو په مجموع کې باید وخت کې چې دا کار کوو باید پر سیاسي حل لارې باندې هم تمرکز او تاکید وکړو کله کې مشخص کو بیخي د ناټو ځواکونو د پاکستان په افغانستان کې تر ټولو معقول هدف څه شی دی چې دوی پکې کامیاب ګڼل کېدلی شي زه فکر کوم چې زما په نظر زما په شخصي نظر زالته ما ډیر کار کړی دی باید په دې باندې تمرکز ونیسي چې موږ جګړه ګټو موږ باید داسې یو حالت رامنځته کړو چې په لړ کې یې ثبات رامنځته سي او وروسته د سیاسي مذاکراتو دپاره زمینه برابر سی او زمینه مساعد سی که چیری دغه هدف مو ترلاسه کی نو موږ دا ویلی سو چې موږ خپل هدف ته ورسېدلو پوښتنه دا ده چې آیا طالبان دا کار غواړي زه فکر کوم چې دوی غواړي خو زه مطمئن نه یم اما افغان حکومت او د امریکا متحده ایالات حکومت بالاخره دې نتیجې ته رسېدلي دي چې د افغانستان د شخړې حل لاره سیاسي مذاکرات دي خو بیا هم باید پر دې باندې باید مرور وسي باید پر دې باندې فکر وسي چې آیا دغه صحیح لاره ده دغه حل لاره ده موږ په تیرو کلونو کې هر وخت پر دې ټینګار کړی دی چې په افغانستان کې د شخړې د حل لارې دپاره او د اوږدمهاله ثبات د رامنځته کېدو دپاره د سیاسي حل لارې انتخابول یو غوره انتخاب دی ستاسو تاکید په سیاسي مصلحتونو دپاره سره ډېر تشکر کوو ښاغلی کانیای چې زموږ بلنه نن منلې وه ډېر تشکر تاسو مننه درنو لیدونکو یو شمیر څېړونکو په دې نظر دی چې ناټو باید ځکه د افغانستان ماموریت جدي ونیسي چې د داعش د فعالیت ساحه په پراخېدو ښکاري او طالبان په سیمه کې نوي متحدین موندلي دي د افغانستان د روان امنیتي وضعیت او د ناټو په ماموریت کې د احتمالي بدلون په اړه په کابل کې د نظامي څېړونکو سید احمد احمدي صاحب نظر اخلو چې زموږ بلنه منلې احمدي صاحب تاسو سلام وړاندې کوم ستاسو نظر مې مقصود چې دا د ناټو غړو هیوادونو دپاره په افغانستان کې د داعش ډلې فعالیت پراخېدل یا د طالبانو د پرمختګ مخنیوی ولې ډېر مهم دی مننه هر سنه مخکې سلام تاسو ستاسو درنو لیدونکو ته زه فکر کوم همدا مسلې ته که چیرې راسو د تروریزم د منځه وړلي دا که داعش نوم دی دا که طالب نوم دی یا هر نوم چې پر دې ونیږدو چونکه عمومي دید ولرو د دې اهداف یو هدف دی ته جغرافیه مثلا ډېره مهمه نه ده کومې جغرافیې خلک په کم اهداف پسې دي او د دې لپاره ژبه مهمه نه ده د دې لپاره هغه اهداف دي په ټوله دنیا کې نو د دې لپاره زما په نظر دنیا په سطحه باندې همغږي مهمه ده او د افغانستان د حکومت لپاره د دې حمایت لازم دی زما په نظر چې دی باید افغانستان حکومت سره حمایت د حمایت کې او هغه سرچینې او هغه اهداف باید واضح سي دنیا ته خلکو ته چې دی په کم مسایلو باندې بوخت او دی څه کوي که داعش دی هم اهداف واضح دي که طالبان دي هم اهداف واضح دي او که د دې کسان چې د حمایت کوي دا هم واضح دي د خلکو لپاره نو په دې دلیل باندې زما په نظر که چیرې دی د دې لپاره داسې جدي قدم واخلي که د امریکا متحده ایالات او که ناټو ده دوی دواړه باید مشترکاً د افغانستان حکومت نور هم د همدې وضعیت سره یعنې تر ډېره خو به په سبا ناټو غونډه کې معلوم شي چې دوی څه ډول تصمیم ورته اخلي خو پرسر یو پوښتنه مې بله کوله چې دا د روسیې او طالبانو وروستي تماسونه او روابط د افغانستان او لویدیز متحدینو دپاره ولې ډېر زیات د اندېښنې وړ دي یا یادیي چې دوی اندېښمن دي په دې اړه باندې
دا طبیعي ده چې دا مسله واضح شوی ده چې روسیا طالبان سره حمایت کوي، روسیا طالبان سره رابطه لري، روسیه اوس پاکستان سره خپل روابط قوي کړي دي او د چین او د روسیې رابطه نږدې شوی ده. مثلا همدغه مسلې دپاره ایران په بعضو مسایلو کې دوی سره همغږی دی او هماهنګ دی. دې دپاره باید د یو مشترک قدم باید واخلي، مشترکاً باید دغه اهداف او د دغو شومو اهداف او د منابعو د منځه وړلو لپاره باید دې مسلې دپاره ژمن سي. دا چې دوی علاقه لري، غواړي په منطقه کې خپل نفوذ ولري، غواړي چې په منطقه کې په یو ډول خپل هغه نفوذ دی ثابته کړي او خپل نفوذ، چون هغه تېر تاریخي د دې هغه رقابتونه هم په دې مسله کې دخیل دي، د نن ورځې رقابتونه هم په دې کې دخیل دي، هغه سیاسي اهداف هم د دې کې په منطقه کې دی دخیل دي. نو په دې دلیل باندې دې مسلې ته ډېر لاس وروړي، که روسیه ده، که ایران دی، که پاکستان دی، دې مسلې سره دوی ډېر نږدې دي او د دې دغه تروریستي ډلو د حمایت او دې مسلو څخه باید دوی لاس واخلي. امریکا او اروپا دې دپاره باید مشترکاً لاس سره یو کړي او دوی هغه اهداف باید خلکو ته واضح کړي او هغه سرچینې چې دوی لري، چې د کم ځای نه دوی حمایتي ږدي، د کم ځای تقویه کېږي، د دوی هغه تقویه ځایونه باید د منځه یوسي او دې دپاره باید دوی جدي اقدام وکړي. او په دغه غونډه د ناټو د مشرانو غونډه ده، هلته دې مسلې کې باید افغانستان او د تروریزم مسلې ته باید جدی کتنه اوسی او د سولې لپاره باید ورته پیدا شي. افغانستان د حکومت د تقویې لپاره باید قدم واخلي. افغانستان حکومت خو دې سبا غونډه کې به ګډون نه کوي، خو خامخا به تماسونه لري، ځکه چې موږ اورو چې جمهور رئیس یو نیم ساعت د ناټو د سفیر سره خبرې کړي. راځم یو بل کورنۍ مسلې ته. په افغانستان کې اداري فساد، د مخدره موادو کښت او قاچاق، او په اطرافو کې کمزوري دولتي حاکمیت، دا هغه ټکي دي چې افغان او بهرني څېړونکي د افغانستان د وضعیت خرابېدو یعنې اصلي علتونه دا ګڼي. دا ستونزې ته په څه ډول خاتمه ورکول کېدلی شي داخل د افغانستان کې؟ د دې لپاره یو پیاوړی حکومت ته ضرورت شته، داسې حکومت ته ضرورت شته چې یو سری حکومت او د خلکو حمایت د دې سره د فساد پر ضد باندې شعاري مبارزه دی ونه کې، د فساد پر ضد باندې جدن د اقدام وکړي او د خلکو سره د صادقې خلکو ته مراجعه وکړي، د فصل هغه دغه مسایل ورکېدلی سي. او که دوی غواړي چې هغه زموږ نظامي ادارې دی سیاسي کې دې دپاره او خپل د ټیم او حزب دپاره دوی په خپلو اداراتو کې فعالیت وکړي، دا طبیعي ده چې دا وضعیت به دې نه خرابېږي او دې نه به ښه کېږي نه. نو زما نظر دا دی د افغانستان حکومت دپاره چې دوی باید هغه نظامي ادارې غیر سیاسي کې فساد پر ضد په هغه ډول چې لازمه ده مبارزه او شعاري مبارزه دی نه کوي، دوی د کمپاینی کارو ته شا وګرځي. بالاخره دوی تاریخ د خلکو دپاره دنیا ته دوی جوابدهي دي. زه په دې مطمئن یم د فساد په هکله باندې د افغانستان ولسمشر او رئیس اجرایه دوی څه نه لري چې ورته وایي. واضح چې هغه څه چې دنیا ترې غواړي، یو هغه دې وړو وړو مسایل لپاره چې یو څوک یې په 1500 افغانۍ باندې نیولی دی، دوی لست ورکوي چې 60 نفره یا 100 نفره ولې بس ده نه. دلته کسان دي چې په میلیونو ډالره په سوو میلیونو ډالره باندې فساد یې کړی دی په مسایلو کې لاس لري، د خپل نیولو لپاره باندې اقدام وکړي. او د دې مسلې د رشد نه باید جلوګیری وکړي. بالکل، د ستاسو د وینا مطابق امریکا غک په دې اړه راپورونه هم جوړ کړي او مسایب هم ډېرې کوي. په هر صورت سره اوس لپاره ډېره مننه کوم سید احمد احمدي صاحب، کور دې ودان چې زموږ بلنه منلې. ډېر تشکر. دا شنا ټلویزیون نه مهم خبرونه ګورې واورې. د بلوچستان ویالتی ویان نن ویل چې حکومتي ځواکونو د طالب وسلوالو یو مشر نیولی دی چې مقامات فکر کوي په بلوچستان ایالت کې د وروستیو دریو لویو بریدونو اصلي طرح وي. د ایالت ویان انورلق کاکړ د رویټرز خبري اژانس ته ویلي چې نیول شوی کس سید احمد بدني نومیږي او د 2014 میلادي کال په دریو هغو لویو بریدونو کې پلان کولو کې شامل و چې تر 180 ډېر کسان پکې ووژل شو. او د امریکا غک په یو تازه نوښت کې د هر څه یې په اړه تر عنوان لاندې د امیش سریواستو په ابتکار او کارګردانۍ یو نوی پروګرام پیل شوی دی. سریواستو د مشهور سوري نقاش لقمان احمد د رسامۍ نه په ګټې اخیستو د سوریې په خانشیخون سیمه کې د کیمیاوي بریت وروسته حالت انځور کړی دی. دا سوریه ده، دا یې پایتخت دمش دی او دا د ادلب ولایت دی. دا د خانشیخون په ښارګوټي کې یو کوچنی دکان دی او دا دکاندار عبدالحمید الیوسف دی. سلام، عبدالحمید به هره ورځ د خپلې میرمنې او غبرګونو ماشومانو آیې احمد لپاره د نفقې د ګټلو په خاطر خپل دکان خلاصوي. د اپریل په څلورمه لاس پیدا د مخکې
عبدالحمید او کورنۍ ویده وه. د یوې چاودنې غږ راویښ کړل. د دوی کور ته نږدې هرې خواته لوګی و. د حمید تره الیوسف چې دوی ته نږدې اوسېده بهر ووت چې وګوري څه خبره ده. یوې ښځې چې قدم یې وهه یودم ولوېده. هغه پوه شو چې کومه ناوړه پېښه شوې ده. کور ته ننوت او خپلې کړکۍ بندې کړې. د کور غړو یې خپل مخونه په اوبو او په سر کې لمدو شویو کالیو پټ کړل. تیز باد لوګی د هغوی له کوره بلې خواته بوت. خو د عبدالحمید کورنۍ له یو بل سرنوشت سره مخامخ شوه. هغه له خپلې مېرمنې او غبرګونو ماشومانو سره له خپله کوره ووت چې ځان ته یو پناه ځای پیدا کړي. آیا او احمد لومړی بې سده وو، خو ژر په رپېدو شول او په مشکل یې تنفس کاوه. عبدالحمید بهر ته وویستل. د هغوی زړه ډک ډک کېده. عبدالحمید ډاکټر ته یووړه په دې هیله چې آیا او احمد به ښه شي. حمید د خپلوانو په موندلو پسې ولاړ، خو د دوو ورونو، دوو ورځونو، یوې وریرې او د ګاونډیانو او دوستانو مړي وموندل. کوم کسان چې لا ژوندي وو رپېدل. له خولو نه یې یو زیړ زګ راووت او بدن یې شین شوی و. حمید هغه بد خبر واورید چې اورېدل یې نه غوښتل. خپلوانو یې ویل چې ماشومان او میرمن یې د ګاز له امله مړه شوي دي. غبرګونې داسې معلومېدل لکه چې ویده وي. عبدالحمید خپل ماشومان خاورو ته لاس پارلو مخکې د وروستي ځل لپاره په غېږ کې ونیول او وروسته یې د قبر تر څنګ خپلې لور ته وویل: زما ښکلې لورې، ما به ویل چې زه به تا هېڅکله پرې نه ږدم، خو زما ښایسته لورې، ته مې یوازې پرېږدې. او د افغانستان د جمهور رئیس میرمن رولا غنی بی بی ګل وی چې افغانستان دولت د اصلاحاتو دراوستلو لپاره څېړنې او ارزونې ته اړتیا لري. میرمن غنی چې نن چهارشنبه په کابل کې د افغانستان د حکومتوالۍ د غونډې دوه کلونه او راتلونکي لوري تر نوم لاندې غونډې کې خبرې کولې، ویلې چې څېړنه او ارزونه د زیربناو د رامنځته کولو لپاره ارزښتمن لیدلوری په لاس راوړي. اوس پر شو ستاسو نظرونه ته. د امریکا غږ په پښتو فیسبوک په پښتو پاڼه باندې موږ پوښتنه کړې وه چې د ناټو د خونه د افغانستان د مسلح قواوو د روزنې، تجهیز او مشورې ورکولو ماموریت څومره ګټور ګڼئ. ستاسو نظرونه زما همکار داود صدیقي صاحب راغونډ کړي دي، اوس پتې واورو. صدیقي صاحب، څه وایي دوستان؟ اشنا صاحب سلام تاسو ته او ټولو لیدونکو ته. نن هم ډیرو لیدونکو د دې پوښتنې په اړه خپل نظرونه لیکلي چې مننه ترې کوو او ځینې به یې زه ولولم. زموږ لیدونکي نیک محمد نیکزاد له کابل نه لیکلي، د جګړې د پراخېدو سبب هم دا دی چې افغان ځواکونه په سمه توګه نه دي تجهیز شوي، که نو افغان ځواکونه د هرې ترهګرې ډلې سره د مبارزې وړتیا لري. بل لیدونکي نذیر احمد غزنوي له دوبۍ نه لیکلي، که چیرې له موږ سره د پرمختللو وسلو په برخه کې مرسته وکړي، ناټو ته هیڅ اړتیا نشته چې زموږ دفاع وکړي، خو ناټو نه غواړي چې په افغانستان کې امن راشي. او بل لیدونکي احسان الله له کابل نه بیا لیکلي، دا ټول کار د امریکې دی، دوی نه غواړي چې افغانستان ته امن راشي، کنه افغان ځواکونه دومره توان لري چې خپلې خاورې نه دفاع وکړي. د یادونې وړ ده چې په دې اړه د نورو لیدونکو د نظریاتو د لوستلو لپاره همدا شیبه د امریکا غږ پښتو فیسبوک پاڼه کتلی شئ. مننه آشنا صاحب. مننه صدیقي صاحب معلومات نه کور ودان. موږ هم د آشنا ټلویزیون لیدونکو نه اجازه غواړو، خو دا یادونه کوو چې لږه شیبه کې د افغانستان لپاره د امریکا غږ آشنا راډیو خپله خبري خپرونه پیلې. هیله ده ورته غوږ شئ. تر بین پخته سپارم.